शिवे दा अवै खुल रात बेखीरा याद शिवे दा अवै बला मुदाए ओश्वा चिमलश पसे खोजो پدې کې سپینسر شم چې ما په سونو سو په زرګو پروګرامونه کړی چې کله کله یو پروګرام مخه تراشي نو اریانم شم چې را د سمر په خوا ما یو پروګرام کړی ما ته یاد هم نی خو ما د غریبې داسې حد نه لري کتلې لکه نن مې چې د اسن کاکا په کور کې کتلې دي د غریبې دا نه ده چې د کور دیوالې نشته د غریبې دا هم نه ده چې چتی سورې دي د غریبې دا هم نه ده چې په کور کې رزق نشته د غریبې دا هم نه ده چې د ژوند ډېر سخت سره مخ دی د ژوند سخت څه ده هغه یو ژوندې لاش چې پکټ کې پروت دی د یو لور در آسان کاکا او هم ساغواړي د ژوند اسې خبر کوم قدر منو د آسان کاکا په دې پبو کې یو کړی دی بانډا نبی شاه هم داسې ریاض کاکا او جی دغه کلی کې چې کله کلی ختم شي او پټي ستورو شي شروع شي نو بیا الته کې دا آسان کاکا کور دی تا په خپل بیمار دی د دغه هم د بدن سره بیماری دا مسلسل کریږي درې کال راس یار زه د دې کور ته چراله ما توبه قسم په خو دی د پرونا نمخ کې ما د خپل ایسی هغه چې کم سوته خپکه ګم ډیر زته مم خو جړل یار والله خلک ډیر سخت شوی دی کنا ډیر سخت شوی دی دا دی ولور د نګینه دا دی تقریبا دوه درې میاشتو نه په دې کټ کې پراته را تاسو به وګوره زه باغ سره خبرې کوم نګین ما سره خبرې نه کوي پلار امدار مان کوي چې دا نګین خپل بابا سره خبرې وکي دا پلار هم د خپل لور کې ته درې میاشتو اوري روري چې نګین بچي برا پاس یو ماته وچی بابا مال له 100 روپے راکا بابا مارا پاپو والا دا نگین دا دریو میاشتو خبری نکی زکر چی دا پکو ما که تلی دا و دا علاج پیسی نیشتا زه حیرانیم چی دا کلی خلق بدا حسن کاکا بینی نسو دا نبا ساڑی ستا پوسو کی ستا پا زن که و ستا پا ستا حالات پسین گئی نلا خود دا مخار یا وکرخا دا داستان بیانی چی نیسته چی چلی غریبه خوڑلی غم خوڑلی از میخ پی لو بکڑی دته نه بسوک څه تاسو کې چې شناختی کارت دروړل چې د ناظم صاحب نه ټیسټ کم سخل کو نه ریاض کاکا د سخل کو نه د شناختی کارت مو واړی اونداز یې راکنه دا ریاض کاکا به تاسو ته ښکاری زه دراوستم زه دې سړی راوستم ریاض کاکا یو منٹ لگو راشا تر دې کلی سیدون کې ته د بم خلک وچ شناختی کارت راکشه زکات فارم نه ډک اسې جیت شو په زخمونو باندې مالګه دوړی څوک چاره دوم نشي ورک پورې ځخلې ته د باندې وغلا ستاب نه د مصیبتونه اپاتونه دار اغلی نه نن سبا خو ډیر زیات پاتاره او ته ته د دې کور ته تو ګورا د دې حالات تو ګورا دا به قرضدار هم وي دا د کور نه بې دره ښه ښه دا اوس یخني را روانه ځي د تولیانو برستنو ته ګورم دادې بشترې دي ډېر موږ له شرم راځي دا د کور دی لکه د اسپاس په کار دی موږ تاسو د کلي خانانو غریبانو ټوله په کار دی یوازې یو کس نه دی په کار نه دی یو کس کار دی
دې موږ نه خدایم ته پوس کې خو لګم غو خپل سر سترګو باندې خپل مله ما ته ریاس کا کار علی دلته درې دا ټول کلی ته پکې ولې رالی دې ورځ درالم قربان داسن خان ډیر ځات یو غریب سره موږ د اوسه پورې ساکا دوکان دې لیس دروغم پکې نیلی سغلا غول تیم پکې نه درې درې سپنا و تیم پکې نه درې درې دا د ودی ملنګ سړې دې دا خدای پاکو به خایو بچیا سړې دې د دوم عمر دا بچی دا د کور والے چې کوم ډېر لازمن دي زمون کور والے دل راش په خدای کینو کزان نه خبر نه دی ولا په دې رات کې چې په خړی شربت راغشت ير سو راغشت کدی ير سو کدی په دې عمر کې دې جاړو لذي تا خدای پاکو دا جاړو مقدار سړی نه خنځي ریا زړه ډېر ډېر مهرباني دا کمی اوخه چې تا نن دې سړی لو پيوټه تعالی الله تبارک دې بدلې درکې او حسن کاکا سدي ونیو موږ دې دونه خراب کړو یاره خراب کر علاج ہم پیسوں نہ خبر قدر من نگینی معشومی خیمہ اللہ دے والے صحت ور کی دا دله دا خوراک سک بس پې پېپل ورک دا جوس ورک ولر را کړی دي او دوی مې بس پې پېپل کو بدل پرتا دا در سور میاشت راسي دا دو درې میاشتې کې راسي نو ته خو بدی ته زی راځي اب جاری به مور به مول زی راځي سوک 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 نو دته د علاج تاسو ته به نو کړه هسپتال ته ولې نه بوزي بس رہے بس اسپتال نہ رکھو بس یا کور واش ہوئی خطے بے خک او دا ولی دا سی کوما کے لاڑا دا سی بے ہوشے کے لاڑا دا دونوں مدیرا سی سے چلو بس مارے پتہ ہو ڈاکٹرانو کا تر بس ارے بھی بس ٹھیک تو بس اڑو کے وی کرک تے بے مزگوی وی نہ دا بس بے تا غرزے دلی ونو دا سی شو ا دم گاڑی والے و کسل ٹھیک وا او خبر تیرے بے کوڑی ا تری مش مش بس خاموش شو بے ہوش شو ا جی ڈاکٹرانو کورتے بوزے کورتے بوزا جی تو آواز ورکا کے دیش آواز را پاسی حسن کاکا کوکو او کوکو کوکو او سترګي غړی کوکو او کوکو یا الله څنګه په غونډه دا دا زما کوکو کا کې را کوکو دا کور یو کا کې او هغه هم پتا سي حال تاری ری خوگی وی زامن یو لختہ او لور پر لختہ دا ری ری خوگی وی او چې کما خوګه دا اپا کټتا سندل په لغه باندې لار ماته ابو مال بس سندل دی او مال بس با جامع لورې مې زړه کارو کوم بیا بتا د جامع او سندل لورم خو سی او پاپا را کو وی ولې در کوم مال بل ولې بیا بدل کو بس لغه شان دې سارا پرې او بس زال تک امورم دا ببول گراش تو
کوربه کور د ملمنو ندی علاج دسنه پاتې رورو چې پیسې نه وی و اسپیټال ته میوړله چې سې علاج هم کول هغه چې یو بل راکې غم په دی ولګولې او نور را سره نه وی و ډاکټران روز خطر را کوچې وی سې و کور کې واچوي بس خوده به خکی نو تاسو ته سارو ما هم ته دې ته سګوري خو سب و ته ګورم روم د عالم نه تاسو دا رزق خوراک ښه کو جامې چړي علاج او اسپنه پوره کیږي چې خور مې اتلای مې خپو ته پام شو مې قسم په خدای دا کېړې د سوال دي دا لو پټه به د سوال دي دا جامې به هم د سوال دي دا ارس د سوال دي د دې کور درو دیوار هر یو سیس ا کوټه شته او چتونه پینشته چې چرته او زه کې چت هلته ډیر سوري دي تل تړه هم سوري دا غسړي چې دا ونم دې آسان کاکا قدر منو زه د خبرونه ډیر وګدو نه غواړم او زه به مچ داز اختتام ته رسوم بس رب یو دوه درې خبرې وکوم حسن کاکا لیک دل تراشه دل تر راشه یو خو ستاره ټلیفون نمبر چي دی کنه ادا وخت ډیر زمون ډیر تکړه کتون کې دی الله دې ولې ژوندون ور کې د پښتانه نه دی دا ګوره د چار درد نشي کته سیدا ستا درد چوي نه تا سره برابر تکي تخپل ټلیفون نمبر لګوایې دی تا یاد دې ته اچ ما تا ته وختي کم ټلیفون باندې نمبر کړو او مغه نمبر دې کاکا او جی مغه دې سیدا سیدا دا دا مغه نمبر دې ښا دا نمبر زه تمام قدر منو دا ځان سره نوٹ کړ 0313 91 43 701 0313 91 43 701 دا د اسن کاکا نمبر دې ځان سره کې دا زبستا دا نمبر ورکوم ان شاء الله تاسو سره بخره ها او دا به په لیکلو کې هم راځي قدر منو په لیک کې به هم راشي تاسو بیا د سره رابطه کوي خور نه ست پوس کوم خور نه ست پوس کوم ال ته خوشالګې دا ال ته جړا دا ولته انتهائی بے وسی دا حسن کاکا تاسو ویم سلګې دا او جړا دا ما ته بسو وی زه ته پوس ددن ول یو کم ستا ما ته تمبا ما ته حل وی ستا روان چتونه ما ته حل وی ستا دی ستا دی لوخو لرگو ته چې ګورم دا ما ته پچغو چغو ستا غ بے وسی بیانې نه پوهیږم چې دا ژوندۍ ستا د आवाज ولی نوري ما سره خو ستا د لوخي لرګیم خبرې کوي خدای راستي زه چې ستا دی کور تمبې ته ګورم دا ما سره خبرې کوي ستا د کور در دیوار ما سره خبرې کوي زه پارس پوهیږم رب دیو کی چې الله تعالی ستا را سخت معاف کی خا صحیح ده او ولنا دیو کی چې دا روغ شي او چې دا تعالی په پدر کې چې خو کولې کې ها دا کله پاس نو چې کېډه ولا وای او ته نه ګینته وچ ته خشه زه به تعالی کېډه صحیح ده حسن کاکا نه ګینته وای وچ ته زر خپاسا چې زه تعالی کېډه والم ها لوري لوري ته پاس کې زه تعالی بیا ځامې والم سندل والم خلو اگر منو زما خبرونه سر ترسی ډیر بخنه وانم ډیر بخنه خو سزینو کې ولا تکلیف لګ زیات دي تاسو مل بچیدار هم ټول بال بچیدار ریاس کا مل بچیدار او دانش دې دې کلی خلق یقینا چې دا سن کا کار تکلیف نه با خبر به خو غریبی هر وخت خور ده خوره ده کې دې شي خلک خپل وسایل کمزوري ذکر اسن کا کا تم بیر شکران دل او بارل اسن کا کا اس پودری کو اثر رکھا فکر بنے کے سبھی ماری مم خود ہی خطرمنو د خبرونه سر ته رسی سوال کومه د کاکې لپاره د دې د ژوند لپاره او د کاکاجي دا سخت او دا غستونز نډک ژوند چې هم چې دې ته خلاص شو له خجون تیر کې بهر غواړ مچ لګین پاسې بیا بابا ته وچ بابا ما بس چې سیل لبوزه ما بچ کر لبوزه صحیح ده
او ان شاء الله دا به پاسی تاسو به سر درې کې حسن کاکا الله دې سخت معاف کا الله دې سخت معاف کا او چې کله دې سخت ختم شي نو ټول پښتنو ته دعا کې ښا امين ټول ټول مؤمن مسلمان ټول راکې ته هم دعا کې ښا ام خپل دعا کې موږ شانیا ساته ډېره ډېره مهرباني او او ریاض بھائی او پورے اسپاسو او ریاض بھائی ته ګورې نرسړي ښا خدای دې پېمان خوشاله کړه خان دې ټینګې دې نشو او درې دې ښا کمزور دې جړې زیات یو ول خدای ته معلوم دې خپل دوست وخت منره دې کې خدای ته ډېر تکړه سړي وینې مې ولا ورګې خپل لړو ته ډېر تکړه سړي ډېر مهرباني قدر مونږ ډېر مهرباني قدر مونږ پتلو کلوت کې د آسن کا کو کورم در تخېمه چې د آسن کا کا کورم تاسو وینې قدر مونږ تاسو ته بخکاری Mm-hmm.